نيكروزيس ګوره موږ په تیر لیکچر کې د اپوپټوزس خبره کړه. اپوپټوزس کې به زموږ د خلیې او هغه خلیه ان وانټډ خلیه ده، مطلب زموږ جسم تر هغه خلیه څه ضرورت نشته لري، نو جسم د هغې خلاف یو سازش جوړ کړو او هغه خلیه به وژني. اصل مړ کې موږ په هغه کې به ډیټیل ولله او هغه ته مطلب موږ پروګرام سیل ډیت وایو. اوس زموږ سره بل د هغې په مقابله کې دی نیکروسیس. نیکروسیس کې هم به سیل ډیت کیږي، او دا سیل ډیت یا مطلب دا خلیه مړ کېده به اکسیډنټل سیل ډیت. اکسیډنټل سیل ډیت مطلب دا نه دی چې زموږ په جسم کې دا خلیه مطلب د ټری پک روان یو بل راوړ دی ومړ شو، داسې نه ده، بلکې دا ته چې راولېږي ته خوږ شو، ستا لاس خوږ شو، ستا خوږ خوږ شو، ستا سکن خراب شو، خوږ شو، مطلب دی کې خلیه مړ شو کنه، خو دا خلیه اچانک مړ شوې. اکسیډنټل سیل ډیت مطلب دا لیک پرځ کې دا خلیه ده هر وګړه مړه ده ایک دم څه وجه ده، په دې وجه کې څه وجه ده او دا خلیه مړه شو، دې ته موږ وایو نیکروسیس. د خپې کې اوس د یا ساتې په اپوپټوسس کې غوږ سره هغه سیل کې کم دن سایټوپلازم او کوم کنټینټ کم سامانو هغه به بارته نه راوت، بلکې هغې نه وړې وړې باډیانې جوړې شوې او هغه باډیانې به زموږ سره دغه وخوړي. د ډبلیو بي سي فیګوسایټوسس وشو، خلیه به ختمې شوې. خو دلته چې اوس پرس کمه دا خلیه ده، دې خلیه ته سپوز موږ سره بکټیریا راغله او د بکټیریا د وجه نه دا خلیه شوه خرابه، ټیفه دا خرابه شوه، مړه شوه. چې مړه شو نو تاسو په دغه په دې خوله کې زموږ سره ډېر شي ارګنیل، خو یو ارګنیل به ډېر خطرناک چې دا غنوم زموږ سره دی لایسوسوم، او په دې لایسوسوم کې تاسو په پته دا په دې کې زموږ سره خطرناک دنده ډایجسټیو انزایم. نو دلته په کې پرز کې دا بکتیریا د بکتیریا د وژنه دا خوله سره شو مړه شو، چې مړه شو دې دا لایسوسوم ممبري ختميږي، ځکه چې دا خو په کنټرول دې دي خولې نه دن دې نه شي ساتلې. نو دا لایسوسوم چې د دې برین لري دا ماشي چې دا ماشي نه دي سایټوپلازم کې ټول خطرناک ډایجسټیو انزایم خارج، دا یو ډیر خطرناک تیز انزایم دی. نو دا د وژنې په دمو سره داسې میمبرین خراب شي، داسې میمبرین څه شو د انزایم د وژنې دا یو خوړو کنه سې میمبرین یو خوړو سې میمبرین مطلب لیپټ پروټین او کاربوهایډریټ نه جوړ دی انزایم د هغوی سره دا نخکاری خادم کړو. تاسو پته ده دې خولې په ګاونډ کې زموږ سره نور خولې دي، دلته په نور خولې کنه دا کنټینټ یا دا سایټوپلازم چې دا دی کې دا لایسوسوم خور شوی دی، دا ډایوس انزایم دا په دې خولې باندې مرالو د دې کوسه په سایټ کې دا نور خولې به متاثر کی. بیا په دې یو غلای سو سم بمري هغه چې مرشو دی مړې شي، دا خولې به مړې شي، نو دې په خوا کې دسه بنورې خولې، نو دسه په دا قصه دې روانه. ټیک دا په نیکروسس کې بعد لږ ځای خوش او بیا خرابې یورو دا غي وجه ده چې په دې کې موږ دا لای سو سم د دې لای سو سم نو مطلب هغه انزایم راوته او انزایم به ولر دې خولې خپل سل میمبرین ته واکم، دا غي نه پاتې خو خو شاګاون خولې اصل میمبرین خرابې کړي، یا غتن دا هغه چې کوم لاسونه دا غول احساسه مې ماتې شوې، دغه څه دا قصه به روانې. اوس خبره ده چې لکه په نیکروسس کې زموږ دا خوله اچانک پولی وړه شو، دې ډېرې وجې دا مالی کړي دي. په دې کې زموږ سره اورینې مالی کړي انفیکشن. انفیکشن مطلب دا دی د جراسیم سکسسفل اټیک، لکه پرس کې دلته یا وایرس راغی او یا بکټیریا راغله یا پنجای راغله، دا مختلف جرمز دي. د دې د وجې زموږ دا خوله څه شو مړه شو، چې مړه شو دغه قصه به کیږي. بل بیا ټراما ده، ټراما مطلب تر سي راونه راول دي خوښ شي، پیزه غلي خوښ شي، ستا سکین کې یا انټرنل مطلب څه ځای خوښ شو، نو دغه دغه خوښ شو دل دي کې ودا خولیا مړ شي عمرې و. بل اکسیجن، کم اکسیجن مطلب یو خولیا دغه خولیا ته پور اکسیجن نه ملایوي، دا مطلب اکسیډنټل ډیت ته. دا ګور اوس هارت اٹیک او یا زموږ سره چې کم پیرالایسس یا سټروک څه ته وي دا ولیکي هغه داسې چې لکه پرس کې دا زموږ سره دماغ دی، په دې دماغ کې زموږ سره دا راګ دی او دې راګ دې علاقې ته نه راوړي، دا راګ زموږ سره بند دی، سره بند شو نو دې کې خوراک را روان دی اکسیجن هغه دلته نه راځي کنه، نو دلته سي د خولې او خولې د زموږ سره اکسیجن او خوراک نشته نه ملاوي، نو دا خولې به مړ شي. نو پاره جو شو او یا سپوز دا زموږ سره لري او فرض کې دا راګ دې څخه کته راغلي دی، دې راګ دې خولې ته نه راوړي او خوراک هر څو تراوړي، دلته کې دا بلاک دی بند دی، نو خوراک او اکسیجن به دې خولې ته نه راځي، نو داسې دا خولې به مري، نو دې کې به هارت اٹیک کیږي. خبر هر د کم اکسیجن په باره کې خو مې تم خبر وي چې خولې ته اکسیجن کم شي یا خوراک کم شو. اول زموږ سره ټاکسن، ټاکسن یا فوزن زهر، لکه پرس کا یو کس دی هغه مطلب زهر په خپل وړ تو هغه زهر زموږ سره مېدې ته لاړو، د مېدې نو مطلب بیا بلډ ته واخلو، د بلډ نو بیا سیلز ته وړي، هغه زهر پویزن یا ټاکسن مطلب خولې ته لغه زهر د وژنې خولیا مړه شو. او یا پرس کا بار د زهریلا مار یا سکارپین لړم چې کوم دا سو کوشش نو ته دغه د ډیجیټل نو مطلب ته خولې نمرې، بلکې دغه استاد جسم ته زهر دند کړو او دغه زهر بیا لړ خولې وته، نو دغه خولې به د دې زهر د وژنې مړه کیږي، چې دا مړه شو لایس وسه مقصه اقشان د خوف شو کې به نور خولې به مړې. او بل هیټ لکه اور د پورتو شو دي
یا ګرمي وبوي دي یا ګرم وانه وبو باندې توسو یا کم سکن من وسو وسو دي دا موږ سره سیلټ کی دا کم سکن چې وسو جو خراب شي دا پوټي کې موټي کې چې بیا کې دا دي کې بشمار خلی مړ شي د هټ وزن اول موږ سره ریډیشن د ریډیشن مطلب دا دی چې څو کې ایکس ری کې یا سیټ سکین یا ایم ار ای یا د نورو څخه خطرناکې شواګانی راځي او په دې جسم کې کپرس کې دي خلیولې دي دا خلی مړ کړه دا نیکروسس شو دا خلی په ریډیشن باندې مړ کېږي شي خان دل کې د پروپټوس موږ سره فائدې وي دا خکارو چې کېدو او د پروسس موږ سره فائدې نشته بلکې د دې نقصان دی په دې کې زموږ جسم خیسي سلامت ټک ټاک پنځه خلې موږ دي.